أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم. سپین کا پانو خورچی پا نبی آخر زمان دا بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دوا بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دے اوخ کی پمہی را بئیگی پچغو چغو دا جڑیگی پچغو چغو دا جڑیگی لڑی رغمالن پوخ کوئی گریوان دے بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دوا بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دے گرزی پریشان آپ کسو کی دا مدینی لارو میرو کی دا مدینی لارو میرو کی ہر چاہتا وائی چی محبوب رانا روان دا بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دوا بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دے بلال زن کوي جاڑی دیدن دخ کلی محبوب غاڑی دیدن دخ کلی محبوب غاڑی بلال زن کوي جاڑی دیدن دخ کلی محبوب غاڑی دیدن دخ کلی محبوب غاڑی سلگے وہی پا مہد اخ کوئی باران دے بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دوا بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دے سپین کا پانو خورچی پا نبی آخر زمان دے بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دوا بلال جڑیگی رستے دیدن مد جانان دے. جزاک اللہ ماشاء اللہ.